په اولنی سوال جواب باندې پوه شو ضروري تفصيل کې خلانه نه پوه شو بي خاجي ما سما ته وز دا دي چې اکثر خلک جنگ جګړه کوي یا روزه کې جنگ جګړه کوي نو هغه سره په ډېر غوسه کې ډېر جذبات او کې بنده ځان ته خيري وکي نو هغه خيري ځان ته قبليږي یا هغه کې څه ګناه شته کې نشته نبی کا بچی دا سوال ډېر اهم سوال دی دروغ بس وایو زه چې کله ډېر غوسه شم په خپلم نو دا کار مې کله کله وکړو جذباتی کیفیت نه پکا بالکل بیا مې چې کتاب وکړو قرآن حدیث باندې الله پاک پوی کو دا خو ډېر بد دی ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي تاسو کله هم د ځان د مرګ خیرې مکوئ تاسو ګورئ چې محمد پاک یې ایډیل مونږ والو کنه صلی الله علیه وسلم بیا زموږ ټول مسلې حل شي خو زموږ مسله دا ده چې مونږ ګورو نه دین ته نو دا ډېر بده خبره ځان ته خیرې کول نه دي پکار د دې لپاره توبه ویل پکار دي تاسو روزي باره کې زما خیال سره اشاره دي کیونکه روزه کې خو بالکل نه دي پکار رسول الله علیه السلام فرمایي کې سړی تاسو سره جنگ کوي و انصاب به احدا و قاتله تاسو سره جنگ کوي جګړه کوي لاس اچي کنزل کوي ورته انی صائم زما خو روزه ده زه تاسو سره جنگ نه کوم نه اسلام دې مې ډېر سخت بد دغه دا نه دي پکار دي وجه اکثر مونږ ګورو د غټو خلکو لکه داسې یا داسې باندې ټکی او کاږي نو د ټکو کې د ګناه شته کنه نه دی ګو ګناه نشته البته میډیکلی زه خو د میډیکل فن ماهر نه ما خو ما د میډیکل ډاکټران نو ورې دي چې د دې کې دا جوړونه خرابې دا نه دی پکار ډاکټران دا وي ډاکټر صاحب سره هم خبرې ته ډاکټر صاحب شکر گزارم تاسو ته شي فروډې دي امیر مشال صاحب ڈاکٹر صاحب کو ڈیر خ ودنی عزیز پاکستان کے خدمات 20 سال ڈیر شاگردان یم دی نظام پور سر دی تعلق دے جی جی او دی ٹیچر پہ اس مان دے استاد پہ اس مان دے ڈیر خ دغه دے اسلامک سٹڈیز کے ڈیر خ مہارت لری دی عربی پ لغت عربی لغت کے دا جی او ڈیر خ کار کڑے دے تو سو خوش آمدید دیم ڈاکٹر صاحب زمون گا پروگرام بنیادی تیم جدے دا دین اسلام دے انسانیت دین دے رمضان المبارک آخری اشاره دا تاسو زمو ناظرین ته وایي چې الله رب العالمین دا آخری اشاره سه فضائل برکات ویلي دي او د انسانیت رشد او هدایت لپاره محمد پاک از رهبر رهنما مقتدا او امام چې کم دنیا ته پیغام ورکړی دي هغه مې زمو ناظرین سره خبرې کې بیا به کس سوال یې مینځ کړو تاسو نه سوال وکړو بسم الله نحمده ونصلي علی رسول الکریم اما بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان زټول نمخ کې ای ٹی وی خبر شکریہ ادا کوم چې دې اهم پروگرام کې ماته دعوت را کو مننه کوستا سر دا آخری عشرہ رمضان المبارک ډېر اهم او ټول نو زیات فضائل والا عشرہ دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دې کې به ډېر زیات د عبادت اهتمام به کولو او دی لحاظ سره چې یو خو دی کې اعتکاف دی د آخري لس شپو اعتکاف نبی علیہ الصلوۃ والسلام ټول عمر به کولو او کم کال کې چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دنیا نه تشریف یو وړل نو هغه کې نبی علیہ الصلوۃ والسلام د دو اشرو یعنی شل ورځو اعتکاف کړو دویم دا اشره چې کم دی دا د لیلۃ القدر شپه ده اشپ پوجا فضیلت لری اللہ رب العالمین قرآن مجید کی ارشاد فرمائی چ ان انزلناه فی لیلۃ القدر دا قرآن مونگ لیلۃ القدر کے نازل کڑے دے وما ادراک ما لیلۃ القدر او تاسو ته سب پتہ دا چ دے لیلۃ القدر اہمیت سدے لیلۃ القدر خیر من الف شہر لیلۃ القدر دا زر میاشتونا بہتر دے نو زر میاشت تقریباً دری اتیا کالا کی گی یا وشپ عبادت دومره زیات فضیلت لري نور امتیانو ته نبی علیہ اللہ تعالی ډیر زیات عمر ورکړو او صحابه کرام نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته وې چې زموږ عمر ډیر کم ده او نور کم پیغمبرانو امتیان دي نو دا به موږ نه مخکې لاړ شي لکه چاته زر کال عمر ملاو شو چاته درې نیم سو کال عمر ملاو شو نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام وچ موږ ته الله تعالی یو داسې شپه راکړی ده لیلۃ القدر چې دی کې یو شپې تاسو عبادت وکړئ نو زر کالو زر میاشتو نه زیات چې کم دی نو دا تاسو ته اجر ثواب ملاوي سبحان الله سبحان الله دریم د دې اشرې اهمیت چې کم دی نو هغه نزول قران دی جی چې الله رب العالمین دی کې قران مجید نازل کړی دی
څنګه الله رب العالمین قرآن کې فرمایي چې شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن دا روجی میاشت داسې میاشت دی چې دې کې قرآن نازل شوی دی. بیا الله رب العالمین د قرآن صفت بیانوي چې هدل للناس دا ټول خلقو د پاره یو هدایت کتاب دی. وبینات من الهدى او دې کې هدایت واضح دلائل دی. والفرقان او حق او باطل کې دا فرق کونو والا کتاب دی. نو الله رب العالمین 27 رمضان باندې لوہے محفوظ نا لمبی اسمان باندے مکمل قرآن چکم دے دا نازل کو لیلۃ القدر پشپ باندے. بیا تقریباً 23 سال اثر کے اللہ رب العالمین لکھ لکھ چکم دے دا دنیا باندے قرآن نازل کرے دے. او یو بل خبر آ چی دا ڈیر خلقو پا علم کی نہ دے آغا دا چی پاکستان چکم دے دام 27 رمضان باندے آزاد شوے دے. 14 اگست ہوٹول خلقو علم کشتا خدا ڈیر کم خلقو علم کے دے چې پاکستان آزاد شوی دی نو هغه اسلامي تاریخ چې کوم دی هغه 27 رمضان. ماشاءالله. نو دې کې علما وایي چې څنګه الله رب العالمین د قرآن حفاظت زما اغستې دی نو دغه سه دی پاکستان حفاظت زما هم الله اغستې دی. ماشاءالله. یعنی دا دوړه یو ورځ باندې جی دا ډېر اهم خبره مې مشال چې دا خبره ته بزلم دغه حکم بالکل دا محض اتفاق نه دی چې 27 رمضان المبارک د لیلۃ القدر شپه وطنی عزیز پاکستان اللہ جوڑ کرے دے دا پڑی رو فرمون مائی دا خبر چاہتا پتہ شمام کرے دے نو دا اتفاق نہیں دے گو دا پلیننگ دے دا اللہ رب العالمین پلیننگ دے سبحان اللہ ذکر چی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا کم ریاست نو تعمیر کئی دا مدینہ النبی نو دا پاکستان وطنی عزیز دا آغی ریاست تسلسل دے انشاءاللہ دا آغی ذکر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ مانے کہ دنیا کی یہ وطن جوڑ شوئے دے کلا چی رسول اللہ علیہ وسلم مدینہ النبی تعمیر کولو نو یمن او سپین او دا ټول ملکونه موجود و کنه افغانستان پورې خو پاکستان موجود نو ډاکټر صاحب دې ښه اشاره وکا زمونږ هم جذبات راو پارول خو الله رب العالمین دا پلاننګ کړی دی پلاننګ کړی چې په 27 شبد رمضان المبارک او بیا لیلۃ القدر باندې پاکستان جوړېدل دي نو دا وطن مې انشاء الله قیامت پورې قائم دایمي دې سره د لا اله الا الله محمد رسول الله برکت ته که خلق راځي نالایکان خلق اب ختم شي خو پاکستان به موجودي دا مې انشاء الله تاریخ خي جی اس قرآن چکم دے دا یو کمپلیٹ گائیڈنس بک دے جی بے شک دی کہ اللہ رب العالمین دا انسان احترام دا انسان دا پارا مساوات دا حقوق دا ٹول خبر چکم دے نو دا قرآن کیشتا وہو شہر و صبر حدیث کی راضی چی دا روجو میاش چکم دے دا دا صبر میاش نو منگورو چی اکثر روجو کی دا جنگ جگڑ زیاد شی دی وجہ دادا چی مونگ صبر نکو او نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی چی مات اللہ تعالیٰ لیلۃ القدر شپے تعین کڑیو چی کم شپے کے دے حضر عالمہ یہ جگڑا شروع ہوا نو آگے سلے کی زل گیا شما نو اللہ تعالیٰ غمانا حیر کو اللہ اکبر جگڑا دمرا بد شے دے چی نبی علیہ الصلوۃ والسلام نا آگا لیلۃ القدر دا شپے تعین چی کم دے آگا ہم حیر شو بہرحال دی کہ اللہ رب العالمین حکمت ہو کہ یو شپ تعین شی و نخل کو بابا صرف یو شپ کی عبادت کھولو خدا تعین نہ دے شوے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے چے لیلۃ القدر کم تاک شپ دی نو آگے کی تلاش کی نو دا دی دا پارا چے ہر یو تاک شپ چے کم دے آگے کی مسلمان چے کم دے نو عبادتو کی یعنی تاک 21, 22, 23, 24, 25, 27, 29 تا تاک شپ دی نو دی کی خام خواہ یو شپ دا سے دا چے آگے کی لیلۃ القدر بھی او کم فضائل چکم دے لیلۃ القدر دی نو آغا اللہ رب العالمین چکم دے یو مومن تور کئی دین علاوہ اللہ رب العالمین قرآن کی فرمائی وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ ما چکم دے بنی آدم تا یو احترام ورکڑے انسان چکم دے دا اللہ رب العالمین نزدے چکم دے مخلوقاتو کے ٹولو نا محترم ٹولو نا عزت والا مخلوق دے بل زے کہ اللہ رب العالمین فرمائی یعنی اللہ رب العالمین دے تخلیقات و شاہکار دے دے عزت رکھڑے دے ٹول مخلوقات دے پارا جوڑ کرے دے جی 18 لاکھ مخلوقات ہی دے کہ ٹولو نا حسین اور ٹولو نا بہتر چکم دے نو دا انسان دے اللہ ماشاءاللہ سبحان اللہ لقد خلقنا الانسان فی احسن التقویم اللہ رب العالمین قرآن کے فرمائی چی ما انسان چکم دے دا یو بہترین انداز کے پیدا کرے دے نو دی دا پارا انسان احترام چکم دے دا ہم دیر زیاد دے
ډیر زیاته مننه مو کو ډاکټر صاحب تاسو مفتي صاحب شکر گزارم تاسو ډیر خوندوري غټوري خبره ترې وشولې مشهور چې کم ته پوسنو کول لاغه تاسو ډیر په شیرین انداز کې جواب ورکړه ان شاء الله چې تاسو دغه سیګمنٹ لړې به جاری ساری راتلونکي پروګرامونو کې به ډاکټر صاحب ته بیا هم برنه ورکو قدرمن وخلې غل شانته دمه تاسو ملګرتیا درې سره لبیک یا رمضان لبیک یا رمضان لبیک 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 یا رمضان لبیک